بادشاہی د جہان سکے ځان لا ولې زیاتی غم د انصاف تلل مشکل دی څه به ډېر کړې څه به کم خپل غمونه دې لا لږ دي چې د جهان غمونه جاړې داسې تخت به څه کړې څه کړې چې په شپه او ورځې جاړې د ټټوانو په ګله کې غټ ټټو مخکې روان وي لوی باچا د ځناورو د هماو لوی حیوان وي دا دنیا د سپي لکۍ ده نه نیغېږي نه سمیږي په وجود توره پیشو ده چې یې وینځې لا تورېږي بادشاهي هله جوړېږي چې نیم لږ شي نیم مړه کړې چې یو کس د بل په غوښو د خپل کور کوترې ماړه کړې د دې ژونده څه مطلب شو چې یا مرې یا به بل وژنې دا میوه ګلاب دې څه شو باغ ساتې او بلبل وژنې ربه ما لکه دې راکړه بادشاهي د کل جهان زه به یې وغورځوم له کوره لکه سوټې په ډیران دا یو دوه ګړی ژوندون زه په جګړو نشم تېرولی د دې ظلم په کټوی دی ربه بل کېږده برغولی ماله راکړه څو ګلونه یو نیازبین شانتی جانان یو وړوکی غوندې باغ او پخوا یې سیند روان چې یې زه په غاړه ناست یم په یخ سوري د خرولې په مزه مزه لیکمه د مزې مزې غزلې کله سوال منت جانان ته کله بد او رد مولا ته د ساغر ساقي صفت کوم د ټیپرو ډک لالا ته کله کله تا ته ربه د وړو په شان ګیلې کله تود جمدې امید کله سوې اسوېلې کله ټنګ کله ټکور کله جام کله دلبر یو جهان کې د رنگ ډوب د جهان بے خبره بادشاهي هغو له ورکه چې زغملی یې شي زور
لاس لکه قصاب وي په حسلت لکه منګور چې خپل ځان تشي کولې قرباني د رور د وینې هم هضمولې هم خوړې شي د غریب د غوښو پینې تاج وړلې هغه سر شي چې وجل لکه وبا کړه لکه پړانګ داړل سیرل کړه يرول لك بلا کړه تخت هم نه پای بې زوره بې د تورې د جلاده بادشاهان چې څومره ډېر وي دومره وي دنیا برباده لوی بادشاہ وی لوی جوړه دې د وینو په زور پای بادشاہي لکه د اور پروتو په سو پای رب فضل پمن وکا من ساتا د دې اپتا چرته غټ خرته پشاکا دا د سرو لالونو کتا سپارش ورته داوکا سیب زمنګا د بابتا پام کود دلخره غنی اونوے پلتا